سلامونه سلامونه، السلام علیکم یار. د شهرو چې موږ تاسو ته ویلو چې لکه موږ به یو ځان خپل بزنس شروع کوو پرونی بلاګ کې، نو هغه او ډېر ښکلی بهی. نو یار نن موږ سره پاڅېدلي یو، موږ ځان خپل یو بزنس جوړ کوو. ما او عدنان هم سره عدنان هم دی، نو هغې بزنس ریلیټډ تاسو ته زه یم. موږ لکه زه ووایه بردیس کار دی کنه، چې لکه موږ ځان دغه دي، لکه موږ ته په پښتو کې پیسې وایو او ګوټ ته مو وایي کنه، نو هغه موږ ځان الو او بیا دغه بیا به چې یو فور منتس پس هغې بیا لکه ګروت هغې اسم ګروت زر کیږي او د هغې مارکیټ کې ډیمانډ هم ډېر زیات سیوا دی. نو چې هغه فور منتس وشي نو لکه بیا به موږ له ڈبل یا ٹرپل فائدہ کئی او گوٹ کنا، نو منگا زا سر پیسی مرا غستی دی او سا پیسی بدا ایٹی ایم نم رالو، نو غازے چو اس پا گاڑی کی زو اس تقریباً سا 5:40 دی ٹائم ڈیز جات وقتی دی سار ہمو کاؤس بار روانی خاجو اس منگا دی خوالا دو منگوار دا دا سمشا دا منگوار دا او دی دن باس منگا ڈاریک زو کنا دا تا ایٹی ایم نا پیسی رو بزدہ کچھ پیسی زمانگا راگست دیا گلے کی دی اوز برا دی کہ اوز با ایٹی ایم نا پیسی رو بزدہ دی سکھ نیز دیا ہوں منڈائی دا اول باقی تلاو شکا باقی کے نو نبیا با نبری کوٹ منڈائی تو دی نرازی شو لیکن ایٹی ایم نا پیسی رو او مونگا دا جائمی ام لگدی سی لگ دیتا دا غریب ماما چوڑی کنا نو کوس لکا دا ڈی لنگ تو نو اکثر آگری بغریب کس مالدار کس رو نیسو جو خطر ٹیٹو ہوئی پاپاو پاو گیا نو لکا پدی غرش ہے لکا مونگا لکا خرابی جائمی ماما شو جاو جو مونگا لکا کس لگ دا غریب ماما نو پر کڑا جا نو رازی شو اس ایٹی ایم نا پیسی رو گا ہم جی دا ایماؤنٹ واس مونگا اور کورا چی رو دارو باس پکی خاص یار پیسې ور واغستې نو راځې اوس سیده دغه ته ځو میلې ته ځو گایز یار تاسو دا چې کمین کوم ځای چې اولنی خور به منګول کې راغلی او که نه داز وي دا ځای چې بالکل ویډیو زوم تاسو کتلې یا دا ځای چې بالکل فل وي دې ځای پورې واټر لکه دا دا ځای هم بلاک شوی ټول دا ځای هغه دغه اوس ډېر زیات نارمل شوی دی هر څه او خو لکه اوس اول خو ډېر زیات خراب ځای اوس بالکل برابر شوی دی اول پکې ډېر زیات خوړو نه یار ای دی اوس موږ میلې ته رالو او میله خو لا دومره زه ډېره نه دغه شوي ډېره شي که نه لا ډېر شا سامان پکې نه راغلی لږ ټایم بعد بوس ډېرېږي او دا موبایل زه ځکه ډېر پېرې نه روباسم بیا دا کې موبایل لږ ګران موبایل یا نو خلک به هم چېرته بیا وایي که نه دسې تاسو ته دا ځای ښیم او بیا ډېرینګ دته ښیم صرف او خو بل خبر دا چې لکه ما تاسو ته صرف پی سي وینو پی سي صرف نه لو که موږ ته ګرانو میلاو شو لکه په خرید باندې کنه موږ ته وګورې کوم شی ټول نه خی په مارکیټ کې ډېر ارزان یو نو هغه بالو او بیا به لستو په فائدہ کوم دادی د جرد بوټو مرتب دی او دا جرد بوټي یو ډېر قیمتي شی دی یاره خبره لکه تقریبا صدګر غډان یو واستو غډان کې چې دی خرابه ده وایي هم بری خبر باندې څه څه کنه او ځوان با تاسو با کوډی کوډی تا د موستل او وس دی زیات ولا شو دی زیات ولا شو ما مگر سم حال لاسه شي دا دې جو سامان د ریفریشمنت په اړه او دا غډان بوت کوزه شي خو دا بل یو یو واستو زموږ تقریبا 6000 روپیه پاتې شي بل څو ارزان وو بل او کنه دا یې په توګه کور کې تاسو صحیح پته یار بس دی خو پی سی می سی واغستې او لکه تقریبا ډیر خو واغستې درې واغستې یو پکې وړو کې یو پکې دوه پکې رکھتی دوه نه پې هم پکور کې بس تاسو ډیټیل سره خبر کوم
او دې کومه څه کوي دي نه علاقه خبر نه کوله کنه ویډیو دغه چې موبایل ویلو دوه کنه شوشه واټه را تاسو دغه دوه علاقه نیم پنځه ورځې دي دوه دغه نور تفصیل سره به خبر وکړ کوم وز دا ټول اگر ته خېجو شور ډیر زیات دی سهواندی رشید راوته او تقریبا موږ راغلو په 15 بجې نه 15 نه شپږ بجې او اوس دا ټایم شو 11:30 دوه ټایم موږ لکه انتظار وکړو او ډېر لکه ډېر په څو سمه شله واستو ډېر زیات واستو ډېر زیات ته تاسو سوي دا ټول کې نو دا وړ کې ډېر زیات وخت دا کوم کور دا کوم اته نه لکه بیا نه خلکو په ډبل ډبل او دا اوډی کې راځه ډیر زیات خمه لاو جوړه 5000 بشو نو تاسو هم بیا په کمنټ کې موږ ته وایئ چې لګدا ټول ښه شو دی او کني دي شي او له بس دا پاچا دې په کور کې ودرو او تدې هغه پلانینګ زه تاسو ته په کور کې ویم چې څنګه پلانینګ دا کوم خاجه دا د پاچا دې غوښنه ده ای حزون په کم کم دی پاچا دا مخامخ درې نو یو لیدو او دا تر په دې خو دا نه بګي صاحب مار وی دي هله یار زه اوس کور ته راغلم تقریبا زه ډېر زیات خل نشم ام ډېر زیات نو راځي چې ټول نو ول فرش شو زه کې دا ګندګي ډېر زیات اوال دا راځي چې فرش شو حاجی یار اوس زه فرش شوم او ګوډی چې ګره ده کنه ما تاسو ته خبره کوله دا ګورس مونږ ولې واغسل مواد نن نو دا مونږ ته دی ریزن د پاره واغستو چې لګا دا چې تقریبا سه 14 15 نه کا 1 منتو شي ته دی ګورس کنه ته درې وانه نو دا مونږ لګا سیل کو دین بل لګا خپ صحیح پروفیت راشي مونږ ته نو او لګا تاسو به سوچ کوی چې لګا دا لګا د سر پیسې نشته کسا نو لګا زما سره پیسې نو ته د سر سره کمې نشته او په دې روس په دې وخت کې نه لګا په دې چې زما لګا زم چې زه ایکسپیرینسز وکم او زما بزنس کولم ډیر زیات مخي بخپل کنه نو ما نن ته ما یاره سکول غواړی چې لګا بزنس کنه نو ما لګا بخپل وسرم ډیر زیات انټرست کې خیال وکړای چې تاسو زموږ بلاګ دی لګا ګورې دې د مخکینه نو موږ ډیپو ټورنمنټوم جوړ کړو نو هغه هم لکه موږ علاقه سی او فند په جوړ کړو او وس دا بیا شو نو دا خو لکه موږ اسی کو ګان زم چې لکه خون به بګینو دې سیم دا زما دې زات وخت اوسم او پدې کې دا درې ګور سره زما سره ګنسن وس نشته دا خو دا عدنان سره به تقریبا سر 2 منت یا 1 منت بعد بالغ دا چې کوم واغ ال په زما اوس زما سره ګان نشته خو هغه به ساتینو نو دا کار دی او کې دې شي ان شاء الله ما اوریان ځان خپل برانډ نوم ورو کولاو او ان شاء الله کې دې شي او بس یا نو دا غوونه بلاګ کو لایک خوښ شوی نو لایک کړئ شیر کړئ سبسکرایب کړئ او بس ته الله حافظ